بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كتاب رحيق الأزهار دا شرح په سلسله کې دا مبارک درسونه چې په دې کې هغه اذکار او هغه دعاګانې بیانې دي کومې چې قرآن او حدیث کې راغلي دي یا د سلف صالحینو نه ثابتې دي. په آخرني درس کې موږ هغه دعاګانې او اذکار بیان کړي وو چې هغه تعلق د سفر سره ساتي. بيداغين بعد مؤلف فصل يخوده الأدعية المتعلقة بالزواج آغا دعاقاني چه آغا دواده پا موقوه لكي باقي كي بيا دا نيكا پا موقع چه كما خطبه لكي داغي ذكر شو بلدا چه رسول صلى الله عليه وسلم بكلا چالا دواده مباركي ورکولنو پس طريقه بي ورکوله وسبه بي وداغي سر نور ديري مسلح بيان شيه. نن به ان شاء الله دا فصل پورا کو او به دا غینه بعد به شروع کو الادعیه والاذکار عند الطعام والشراب دا خوراک او د سخا په وخت کې ذکر او دعا او بار بار دا خبر زتا واست کوم چې الله رب العزت دا غواړي د خپل بندگانو نه چې دوی هر وخت هغه یادی او دا ذکر کوي او هر وخت زمونږ دا جبه د الله په ذکر باندې لمدی. نو ګوره د هرې موقع اذکار او دعاګانې شته، د هرې موقع دا یې خپل اذکار دي، خپلې دعاګانې دي. خو اوس دلته وایي چې کله یو کس واده وکړي او د واده نه بعد نکاح وکړه، د هغې نه بعد دی د خپلې بیبي سره میلاویږي، نو په دغه وخت کې دعا او دا حدیث راوړی د عبد الله بن عمر بن العاص رضی الله عنهما او دا روایت امام ابو داود رحمه الله راوړی دی. وی رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده: اذا تزوج احدكم امراه، کله چې یو تن ستاسو د یوې ښځې سره نکاح وکړي، او اشترى خادما یا یو غلام واخلي، مرئه وینځه دا والي، نو دي دي دا دعاء والد اللانا أدعاء سدا أو وزاحتي بيكو: اللهم إني أسألك خيرها، يا لازستان السؤال كوم دا خير دا دي خزي، وخير ما جبلتها عليه، أو دا خير دا غا تبيتنا بكم يو تبيت بانديتش دي بيدا كري دا، وأعوذ بك من شرها، أو پناغ والم پتاسر دا شر دا دي خزينا، ومن شر ما جبلتها عليه، او د شر دا هغه طبیعت نه په کوم چې تا دا پیدا کړې ده. دا ذکر او دعا چې کله یو سړی واده وکړي ښځې سره میلاوېدو په وخت کې به دا ووایي، یا یو سړی ځان له خادم غلام وینځه هغه واغېستو چې پخوا به دا غلامان خرڅېدو، نو دا به پاوله کې ووایي. اوس دا دومره قیمتي دعا ده چې یو سړي نکاح وکړه او الله ته دا ووایي چې یا الله زه تا نه د دې ښځې هغه خیر غواړم، او کوم خیر چې تا په دې کې اچولی دی، او یا الله ما وساته د شر د دې نه، او کوم شر چې دې کې فطرتي پروت دی، د دې په طبیعت کې پروت دی. ځکه چې ګوره خیر او شر دا دوه قسمه دي. یو شر هغه دی، یو خوی هغه دی چې انسان کې فطرتي پروت دی، یو هغه دی چې هغه په ځان کې راوستی شي د کوشش سره، دغه شان شر دی. یو شر یو سړي کې پروت دی، یو خوی یو انسان کې، او یو داسې چې هغه ځان کې راوستی. نو دا اول نه تا د الله نه دا سوال وکړي چې یا الله ماله خیر د دې ښځې راکړه. خیر د دې څه دی؟ دینداري، ښه اخلاق، قدر او احترام د خاوند، د هغه د کور،
دا كده خپلوانو دا كده بچو تربيت او دي سبس بيا زاد دا طول اغا خيروني چې بده خزه کې پراته دي چې کله تر الله نه سوالو کې والله تا ته نصیب شر د خزه نه ما وساته شر دا کې ډیر دی بد اخلاقی فحاشی دغه شان د خاوند د مال خیال نه ساتل د بچو تربیت نه کول د خاوند د خپلوانو بې عزتی کول د خاوند نه فرمانی کول او دیسې بسې بیا زه او دا یاد کوي چې د کمی نکاح ابتدا په دې سره وشي چې یو سړی د الله نه خیر وغواړي او الله ته ده وجه شر نه مې وساته هغه نکاح کې الله خیر او برکت اچي دا نن سبا زما خواله خو ډېر خلک راځي اکثر مسلې هغه د کورونو جوړې شوې دي یعنی دا به مبالغه نه وي که زه داسې ووایم چې روزانه یو کس راځي او ټلیفونونه او میسیج خو بې حسابه دي چې ډېر ماته معلوم نه دي او دا هغوی دغه مسله ده د ښځې سره دا مسله راغله او ښځه مې دا وایي او ښځه وایي خاوند مې دا وایي او بچی مې دا کوي او کور کې جګړې ده او کور کې برکت نشته او کور کې دا نشته او دغه نشته د دې ډېرې وجې کېدای شي یو غټه وجه د هغې دا ده یو غټه وجه د هغې دا ده چې زموږ د خادی ابتدا هغه د الله په نافرمانۍ سره کیږي یعنی که جنۍ وختو لځي په دغه ټینګ کې ټنګ ټکور بعض داسې خبرې او داسې رشتې چې هغه شریعت کې ناروا دي دغه شان که هلک ته واده کیږي په کومه ورځ په هغه ورځ چې کوم ډمټوب کیږي د هغې ته پوس مه کوه عموما یعنی ډېر لږ خلک دي چې الله دې نه ساتلي دا زه حقیقت وایم لږ خلک دي الله ساتلي دي یعنی یو بد حال جوړي که نه زما دا خبره غلطه تر دې چې بعض هغه خلک چې هغه له دې چې پکې د دیندارۍ دعوه کوي دی هم په دغه ورځ وي خیر دی مړه خیر دی نو او زه حیران یم د پښتنو دې خبرې ته وي وایي داسې غم خو نه دی خادي ده یعنی ښه سپا دا خبره کوي چې الله به په غمونو کې یادوي په خوشحالیانو کې څوک الله یادوي یا دا چې په غمونو کې به د الله د نافرمانۍ نه ځان ساتي او په خادیانو کې خو سړی هر څه کوي دینداري څه ته وایي موږ چې الله ته وایو ایاک نعبد و ایاک نستعین ایاک نعبد خاصتا بندګي کوو بندګي د الف نه د یا پورې یعنی په خادۍ کې مې الله زه ستا بندګي کوم په غم کې م کوم په غریبۍ کې م کوم په مالدارۍ کې م کوم په کمزورتیا کې م کوم په زور کې م کوم په هر حال کې الله ستا بندګي کوم نو ستاسو سوچ وکړئ چې د رښتې ابتدا هغه د الله په نافرمانۍ باندې وشي نو وایي که به خیر او برکت ته کوم ځای راځي خیر او برکت خو به دې سره راځي لکه د دې ځای دغه نه دی د دې بعض نور آداب دي لکه اوس یو دام راغلي چې غوره طریقه دا ده چې سړی دوه رکعته لمونځ وکړي زنانه دوه رکعته لمونځ وکړي بیا یو سړي دا دعا وغوښته نو ژوند څومره ښایسته د الله د بندګۍ نه شروع شو او روان وخت کې وبکې الله نور خیر او برکت واچي نو دا دعا دغه ټیم کې ویلی کیږي چې کله یو خاوند د خپلې ښځې سره میلاویږي د نکاح نه بعد هغه ټیم کې دا ذکر ویلی کیږي او زه به ته یو خبره وکړم او حقیقت دی هغه دا چې د سوشل میډیا او د انګریزانو دی تقلید او د ډمانو دی تقلید زمنګ نه دینی آداب هیر کړی دی یعنی زبر ورنه نو زما کمرې ته او ما سره به یو سر ګلابي او هغه کې به د ایک کې به دی سیدا ټول چلونه بهر د خلکو نه ایزه کړی دی زمنګ په اسلام کې الحمدلله خو ټول آداب شته د ورځې لکه ګوره په حدیثونو کې دا راغلی دا ځان له مستقل زی ورځ بیان کوم ایو حدیثونو کې دا راغلی چې په دغه ورځ خزی له خواږه ورکول یا پی ورکول دا ثابت دی خو موږ له پکار ده چې خپل د خپل شریعت مطالعه وکړو الحمدلله زموږ په دین کې چې د مینې محبت کم درس موږ ته راکړی شوی ده هغه بل یو مذهب کې نشته د دې بعضو دا خیال دی چې اسلام څه ته وایي یعنی چې کله ورته ته وایي اسلام او دینداری د ده په ذهن کې د دینداری یو جدا نقشه ده چې دا یو دیندار څوک دی یو غوسناک سړی او بس درز او غپه وهل دي
او تكفير دي كافر دي او غبي دي تي دي او فاسق دي او دي خان دينا او دي قبنا لغي او دي لوبي نكي او دي ديسي نكي او دي ديسي ده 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 في ذهن كده تصور ده الاسلام او كي دي شي ده تي او جاهل مولا ده تصور هو لي خراش الحمد لله زمان په دین کې خف وسحشتي فراختي اشتي او ذکر رسول صلى الله عليه وسلم چې کله د اختر په ورځ اگر ما شومانانو خوشالي کوله جمعات کې نه ابو بکر صدیق رضی الله عنه ته غوسه شو وي رسول صلى الله عليه وسلم ناس ته او داغه په جمعات کې تاسو دا کار کوي رسول صلى الله عليه وسلم ته ابو بکر غلې شتي پرې د چې يهود ته دا پته ولګي چې زمونږ په دین کې پراختي اشتي پرې د چې يهود ته پته ولګي چې زمونږ په دین کې پراختي اشتي زمونږ په دین کې د خوشالي ورځې اشتي زمونږ په دین کې د خوشالي موقع اشتي د دین دي څنګه نه دي نو په بازو دا مطلب دی چې زه به لازم د دمانو نه چلی زده کوم یا به د انګریزانو نه زده کوم چې په څه طریقې سره خاوند د ښځې سره محبت کوي او ښځه د خاوند سره کوي نه هېڅ ضرورت نشتي الحمدلله موږ سره زموږ شریعت شته خو او په دې زموږ ایمان نه دی الیوم اکملت لکم دینکم الله وي نن ورځ ما ستاسو دین پوره کړو نو چې پوره شو په دې پوره دین کې به دا مسله نه بیان شوي د ښځې او د خاوند د تعلقاتو بحث به نه شوي شوی دی په کې خو عیب په دین کې نه دی عیب موتا کې دی چې موتا د هغې چېرته لټون نه دی کړی کنه موتا کې کمی دی او بیمار چې کله دوایي خوري نو دله دغه وخت کې چې کله د جیبې خون بدل شوی او د خولې خونې ورانی دله ته مټایي ورکه مټایي په ده باندې ترخه لګي نو عیب په مټایي کې دی که په ده کې دی په ده کې دی بیمار دی دی مسله به موږ کې ده مسله په دین کې نشتی دین خو الحمدلله کامل دی ښه ښایسته دین دی ښه ښکلی دین دی خو موږ ځان ته نه جاخي په خپله جوړې کړي ځکه چې موږ د دین نه ځان نه خبره کړې الله دې موږ په دین باندې پوه کړي ها بیا وایي چې د خپلې بیبي سره د کوروالي په وخت دعا اوس ته دې عنوان ته وګوره سبحان الله یعنی شریعت دغه وخت کې موږ ته یو ذکر او دعا ښوولې ده ولې د خاوند او د ښځې میلاویده داسې خو نه دي څه معمولي خبره خو نه ده د ښځې او د خاوند میلاویدو سره یو بچی پیدا کیږي د بچي نه رو رو دا یو کور جوړیږي کورنۍ ته جوړیږي خاندانونه جوړیږي او د هغې نه قومونه جوړ شي او زموږ د پښتنو چې کوم قومونه دي ته دا قومونه ټول ولټوه کوم چې مشهور غټ قومونه دي دا د یو سړي د نوم نه دا قوم جوړ شوی دی د دې یو سړي نه دا پوره قوم جوړ شوی دی او بیا داسې پسې زه او دا سلسله به روانې دا معمولي خبره نه ده د ښځې او د خاوند میلاوېده دا د خاندانونو خبره ده مخې ته یو قوم را روان دی نو ځکه یې دلته یو ذکر ښوولی دی دا حدیث عبدالله بن عباس ته امام بخاري امام مسلم راوړی دی د رسول صلی الله علیه وسلم نه دا خبره را نقل کوي چې اما ان احدکم اذا اتى اهله په تاسو کې چې یو سړی د خپلې بیبي سره کوروالی کوي وقال او دسي ووي بسم الله اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا يا الله شيطان زمنګ د دوانو نه لري ساته او کم ما شوم چې به ته موږ لرا کې دا غنم شیطان لري ساته څومره ښه دعا ده یعنی یا الله شیطان زمنګ نم لري ساته او کم بچی چې یا الله ته موږ لرا کې شیطان دا غنم لري ساته فروزق ولدا لم يضره الشيطان الله ولد سي بچي ورکی چې شیطان بغت سه نقصان درسي دا موږ ټول غواړو چې زمنګ بچو ته الله هدایت وکړي او موږ ټول غواړو چې زمنګ بچي الله د شیطان نه او دغه د شر نه وساتي خو مشکل دا دی چې هغه اسباب نه لټو په کوم اسباب سره چې زمنګ بچي الله یې ساتي یعنی ګوره د کته دا غواړي چې بچي ستا په هدایت یو د شیطان نه لري او د شیطان د لارې نه ابتدا د دې ځینه کیږي چې ته په خپله څنګه یې اهمه نقطه دا ده یعنی عجیبه دا ده چې زه دې هر څه کوم خو زما بچی دې یو تکړه عالم د دین خادم جوړ شي نو ته په کوم په دې خبره کې لږ سوچ وکړې خبره کې دې څومره وزن ده ته د خپل بچی دپاره نمونه یې او ستا دا حال دی زه دا نه یم چې د بېدینه سړي بچی دینداره نشي کېدی کېدی شي خو ډېر لږ غالبا دا بچی همدغه څه کوي څه چې پلار کوي ښه بل قدم دې دپاره دالی چې ته کله واده کوې یو دینداره زنانه ولټې نه نه یاره بس
دن سباله کانو کټه خبر ده چې شنی سترګي او زیړ وېخته یو باغ خسته جوړي یوازې خبره ده خایس نه ده خایس نه اخوا خبرې دي خبره ده چې د ښځې سړیتوب څنګه دی د دې تربیت دا به بچو له څنګه تربیت ورکړي ما تاسو ته یو څو امامان ذکر کړي وو که چېرته الله ماله ژوند راکړو نو انشاءالله زه به یو ورځ په دې باندې مستقل بیان کوم هغه علما په تاریخ کې مشهور علما چې کوم تیر شوي دي چې د کومو تربیت میاندو کړی دی او پلاران د هغوی په وړوکوالي کې مړه شوي دي هغو کې یو امام احمد بن حنبل رحمه الله دی په هغو کې امام بخاري رحمه الله دی او بیا پسې دي سزا لویو لویې سټې د علم دوی له دا تربیت دا مور کړی دی مور معمولي خبره خو نه ده مور خو د بچي اولنۍ مدرسه ده ځکه امام احمد بن حنبل رحمه الله وي زه به مور د بغداد په هغه جمی کې د عراق سخت جمی په هغې کې به زه سهار مانځنه مخکې راپاسولم اوبه به یې راته ګرمې کړې هغې به ما اودس وکړو بیا به یې جومات ته بوتلم لاس نه به یې نیولم چې کله وړوکی وم چې جومات ته به یې بوتلم نو بیا به ما ته ولاړه وه نو چې مونځ به ما ختم کړو نو زه به بیا ځان سره راوستم بیا به یې د هغې نه بعد د علماو مجالسو ته بوتلم د پلاني مجلس او د پلاني مجلس ته بیا په واپسۍ کې به راپسې بیا رالی بیا به یې راوستم داسې میاندې داسې بچي زیږي چې هغه امام احمد بن حنبل رحمه الله په شاعري او ته داسې ښځه ولا راولې چې د هغې نه سړیتوب شتې نه خوی شتې نه دینداري شتې نه اخلاق شتې او بچي ته څه ښیي نو یو غټه لار د دې دپاره که ته دا غواړې چې بچو ته مې هدایت وشي او بچي زما دیندارۍ هغوی له به دینداره مور لټې بله هغوی ته دعاګانې هر وخت کول هر وخت دعاګانې چې الله زما دې بچو ته هدایت وکړي د مور پلار دعاګانې خو نه رد کېږي او د هغې پسې زموږ پښتانه څه کوي خیرې کنځلې او وهل او ماشوم چې په پارام سنگ پوه کېدی شي دومره هغه په والو ټکولو نه پوهېږي زموږ دا طریقه پته نه شي چې زموږ ذهن ته پرېوتې دی چې بس ماشوم څومره غربی دومره پکې مزه ده هغه مخکې ورځو کې دوه درې ورځې کېږي ما چې ته د یو قاري ویډیو کته پته نه کوم ځای کې دی هغه یو ماشوم ویي ما ته ښکاري افغانستان ویډیو ده یو ماشوم ویي یاره چې څوک به دي شي هغه خر ومونه وایي او بیا ورسره هغه دویم بل قاري ناست هغه هم راپاسي هغه ورسره هم شریکي دواړه به شریکي ماشوم تاسو ده ته تربیت ورکوئ که تاسو ده یعنی نقصان ولا ورکوئ دغه شان د اکثرو پلارانو او د میندو حال دی چې ماشوم دومره ووي چې هغه باندې بیا به وهل اثر نه کوي کله ناکله به بچی وایي زه دا نه یم چې بچی وهل نه شي کله ناکله چې ستا داسې روح وي که نه چې وهلو ته ضرورت په کې رانه شي ته غږ وکړي زوی داسې کوه هغه یې کوي مه کوه هغه یې نه کوي ته به په هره خبره دی وایي چې کوې او په هره خبره به وایي چې مې کوه دا سوچ بند شي اوس ته سوچ وکړه چې یو سړی دی په خپله دینداره دی او ځان له داسې جنۍ وکړه چې هغه هم څه ده دینداره دی او د میلاوېدو نه مخکې ده وایي چې یا الله شیطان زموږ دواړو نه هم ساته او زموږ د دې بچي نه هم ساته او الله ولې یو بچی ورکی چې شیطان نه لري ساتي څومره برکتی بچی دی نو دا قسمه دعاګانې دا معمولی مه ګڼئ چېرې زه چې هر څه کمې ووي او کمې ونه وي د دې ډېر لوی برکت دی او زه درته د تجربې دا خبره وکړم ورب الکعبه په دې اذکارو او دعاګانو کې چې الله څومره زور او برکت اچولی دی هغې ته پوس مه کوه چې کم سړی په اذکارو باندې ځان ښایسته کړی که نه او هر وخت اذکار کوي او هر وخت دعاګانې د الله نه غواړي او د هرې موقع دعاګانې وي الله رب العزت د هغه په ژوند کې د هر طرف نه برکت اچوي یوازې صرف دا چې ژوند یې ټول په آرام او په اطمینان او په سکون سره او د الله په ذکر چې زړه څومره مطمئن کېږي دومره په بل ایشي نه مطمئن کېږي ګور دې جومات ته موږ راشو هلته موږ ودرېو الله اکبر دا الله اکبر چې موږ وایو دا څه لپاره وایو په تشتي د لاسونه او سره داسې کوچنې ما دنیا او دنیا غمونه هر څه شاته ګزار کړي دي چې الله یادو کله چې ته دا وایې الله اکبر یعنې ستا زړه ته یو ناشنا سکون میلاو شي
ستاغا مسالي اغا قرزي بيمارياني سختي اغا طول ارستاني يرشي دسا وقت بور شبيا دي دنيا تورنا لوزي واپس اغا ارس مسالي سلي تا واپس راشي وزك هر وقت پل رب یاد اوي هر وقت استا لك رسول الله صلى الله عليه وسلم جاغا صحابي تا نسيت کرده وي هر وقت استا جب سي وذكر باني لم دي هر وقت الله يا دوا الله بدي ده هر خير خاون كي او ده هر شر نبدي الله ساتي بیا وی چې د کوروالي نه وروسته دعا اوس څه ناشنا دین دی او ځکه هغه سلمان فارسي رضی الله عنه پسې یو یهودي راغی داسې مذاق یې پورې وکړو وایي ستاسو پیغمبر تاسو ته هر څه ښوولي دي یعنې تاسو وایي چې زموږ دین کې هر څه ته ښوولي هغه ویي او زموږ پیغمبر خو موږ ته د اودس ماتي آداب هم ښوولي دي چې اودس ماتی به څنګه کړي دا مونږ ته پیغمبر خوري دي زمونږ د دین الحمدلله کامل او شامل دین دی دغه د کوروالي په وخت دعا ده که د کوروالي نه بعد دعا دا اثر یې راوړی دی د عبدالله بن مسعود رضی الله عنه امام ابن ابي شیبه په خپل مصنف کې راوړی دی او صحیح سند والا دی علقمه رحمه الله وی وان ابن مسعود كان اذا غشي اهله فانزل فقال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه بكل دخل خزي سر نزديكتك نداغين بعد بيداوي اللهم لا تجعل للشيطان فيما رزقتنا نصيبا اي الله برخ مگر زود الشيطان د پار پاگ سکی چی تبه من تراکی د شیطان برخ په انسان کی صدا ها ها د شیطان برخ په انسان کی صدا شر بارك الله فيك گمراهي تا برخه ده شيطان ده دي انسان او دغه غواړي چې دا برخه ده په نصیب شي دلته عبد الله بن مسعود ويا الله كم بچي چې بته موږ لرا کې شيطان له بګي برخه ورنه کی لا خسته دعا ده اگر که موقوف ته عبد الله بن مسعود نه نقل خو دعا مناسب ده او عبد الله بن مسعود رضي الله عنه نقل قصي سند او سانم ده اللهم لا تجعل للشيطان فيما رزقتنا نصيبا يلا ده شيطان بقي صبرها وانا قرزي ها وز دلتوي اهم مساله مؤلف دلتوي مساله راه ولد ديره فايده من مساله ده يديك ويدما شوم ده پیدا كيدون پس هيس قسم دعاء ثابت ندا یعنی ماشوم چی پیدا شي په دې ټیم کې خاص دعا نه ده ثابت ها دغه ټیم کې سړی وایي الحمدلله د الله شکر دی الله دې نیک عمل لوی کړي دا عامه دعا ده خو سړی غوښتی شي خو دلته چې تا ته وایي چې ثابت نه ده معنی د رسول صلی الله علیه وسلم نه ده ثابت دا یې مطلب نه دی چې دې ټیم کې به ته څه نه وایې نه د الله شکر ادا کا دعا د الله نه وغواړه چې نیک عمل لوی شي الله یې په ژوند کې برکت واچي الله دې استاد عزت سبب وګرځي بیا دغې نه بعد وایي البته د ماشوم په غوږ کې د اذان او اقامت باره کې علما وایي چې د اقامت باره کې خو هیڅ صحیح قول او حدیث موجود نه دی اقامت په باره کې د رسول صلی الله علیه وسلم نه صحیح حدیث بالکل نه دی وارد نو اقامت د ماشوم په اذان کې کول د نه دی روا مگر د اذان بارکی سلور روایتونه راغلی دي پاگی کی صرف یو روایت ته امام ترمیزی حسن ویلی دی یعنی اغم صحیح نه دی حسن دی د حسن د صحیح نه کمزور دی خا دا ولی د سلور ونه روایتونه اصل کی کمزوری دی و دا بعض علما سوی دا بعض علما دا قاعده ده و دا کمزوری حدیثونه چې مراجمه کی چې لک کمزوری وي نو سنه ستی جوړ شي نو ځکه د امت په دې عمل را روان دی او عام د امت علما وایي دا جایز دی ولې وایي صحیح ده اگر که روایتونه کمزوري دي خو چې دا څلور راجمه کړي نو یې څه نه څه دي جوړ شي او بعض علما وایي دا بدعت دی بس رشتینه زما خپل ځای نه خو زړه په دې مطمئن دی چې دا رشتینه خو د دغه علما د قول او د امت د عمل د احترام د لاسه موږ دا وایو که څوک وکړي نو څه حرج پکې نشته ځکه چې دا د امت د لوی برخې علماو دا فتوا ده هغوی د څلور روایتونه حسن درجې ته رسي نو چې حسن درجې ته پکې دا یو رسي
اك چا په عملو کو منګو ته بدعتي نشو ویل او که څوک نه کوي په دې چیرې روایتونه کمزوري دي نو هم څه خبره ده وګوره یعنی د عوامو په ذهن کې دا مسله پرته ده چې دا اذان د ماشوم په غوږ کې فرض دی خیال مو دی که نه یعنی لا پیدا شوی چې څنګه پیدا شي له وخت تېر شوی دی او بس د دوی سره غم دسی چې څوک ورته په غوږ کې اذان وکړي کو اذان یې وکړو د هغې له بیا هم گنجایش دی خو اقامت دا یې سره نشته بله مسله یعنی په دې کې دا هم لازم نه ده چې دا اذان به ورته مولی صاحب کوي او اقامت به ورته مولی صاحب کوي موږ د دین نه دومره لرې پاتې شوي یو ډېر د افسوس سره وایم چې یعنې د ماشوم په غوږ کې د اذان دپاره مولی صاحب پکار دی او د ماشوم په غوږ کې د اقامت دپاره مولی صاحب پکار دی او د مړي د کفن کولو دپاره مولی صاحب پکار دی د ښخولو دپاره مولی صاحب پکار دی غسل دپاره مولی صاحب پکار دی نکاح تړلو دپاره مولی صاحب پکار دی او د هر څه دپاره مولی صاحب پکار دی داسې د خوشحالۍ خبره نه دا د افسوس خبره چې موږ دومره کمزوري یو چې دا کارونه چې هغه عام مسلمان یې کولی شي هغه موږ نه کوو او ولې نه کوو ولې نه کوو د دې به څه جواب وي دوه خبرې دي بارک الله فيك یا ورزي ولا نه یا دا ذهن د ډیرو پښتنو جوړ دی چې دا د دین او دینداري دا د مولا کار دی ای مولی صاحب پوه شه او دینداري پوه شه ښه زه به څه کوم زه به بس مولی صاحب له دانې ورکوم او کار خو روان دی که نو نور کیسه نه کېږي یعنی صحیح ده زه خو نور وي کمزوری یم خو مولی صاحب له موږ دانې ورکوو ګورئ او مولی صاحب سره موږ دا منډه وو دا دینداري یوازې د مولا کار خو نه دی دین خو زموږ د ټولو دی ښه او یو ځای کې مولی صاحب رانغی نو بیا به څه کوې ځکه زموږ والد صاحب الله یې د هغه په قبر باندې رحمتونه راوګورئ هغه کیسه کوله وي د کلي کیسه کوله وي زموږ الکواله او یو پیر مولی صاحب رانغی منزله وي مولی صاحب منزله رانغی جومات ټول حق حیران ناست دی الله سو هر یو شاته ګوري څوک ټوخی کوي څوک څه کوي څوک وي اخره کې هغه یو سپین ږیره پاڅېدو چې الله وبخښه مولی صاحب نه دی راغلی هر سړی ځان ځان لمونځ وکړي نو بیا ټول جومات ځان ځان لمونځ وکړو یعنی ډک جومات دی مونږ ټول ځان ځان نه کوي ځکه چې دومره څوک نشي چې مخکې شي او دلته امامتي ورکړي موږ یعنی شاته پاتې شي ورله ډېر شاته پاتې شي او دا خبره چې موږ کوو چې پښتانه په دین مین دي دا خبره زه څه نه څه منم چې پښتانه په دین مین دي خو ګوره دین پیژني نه زموږ یو ملګری دی عالم د هغې یو پیر یو خبر وکړه ډېره ناشنا سخې خندولی وو یو بل مولی صاحب راغی دسې نیمچه غونته کې مولا وو زموږ خواته نو هغه وایي زه هم سلفي یم اله حدیث یم او د اله حدیث توب به ډېره دفاع کوله او د سلفیت نو ما دې بل ملګري ته وي چې هغه عالم وو ما ورته وایم شیخ صاحب یو خبره ته وکړمه چې ګوره دا پلانې کټاس سلفي دی او اله حدیث دی ما ته دا خبره دی صحیح ده چې کټاس سلفي دی خو ګوره سلفیت پیژني نه دومره مې خندلي وو په دې خبره ځکه دا حقیقت و چې سلفي دی خو سلفیت نه پیژني موږ د دین سره محبت کوو خو دین نه پیژنو ځکه خو په موږ باندې یعنی که زه په ټوله دنیا کې چې په چا باندې په اسانه باندې لوبه او گیم کېږي هغه پښتانه دي یعنی یو سړی ورته پیدا که پټکې ورته په سر که او ورته ووایه دې پښتنو ته یو جذباتي تقریر وکړه او په دوی باندې دا هر څه دړې وړې که دا پښتانه ټول د دې سړي ملګري نه شو زما نوم بدل کړي ځکه چې مخامخ سړی د دین نوم دی او مخامخ سړی پټکې دی او د مخامخ سړی ږیره ده نو دوی بیا په ځان نه پوه چې څه وکړو یو ملګري ماته قصه کولې وي هلته ملک وي جومات ته یو کس راغی وي تقریر وکړو جذباتي او ځان نه غریب سړی د جیب کیسه نه وکړو وایي داسې تقریر وکړو داسې وایي زه بیا په ځان نه یم پوه شوی خو وایي جیب کې چې څه وشو هغه مې راواخېستو ور وامې چو وایي چې کور ته لاړه په هغې کې ما غشتختي کړ او کاغذونه ور اچولي ووایي
نو بیا په سړی پسې ګرځي چې زموږ هغه سختي کړو کاغذو سره وباسي. یعنې موږ سخت جذباتي کوو، فیصلې زموږ د جذباتو دي. او ځکه اکثر څه دي؟ اکثر فیصلې زموږ څه دي؟ غلطې دي. فیصلې په جذباتو نه کېږي. دینداري د جذباتو نوم نه دی، دینداري د حکمت او د عقل او هوښیارتوب غواړي. نو خبره ما دا کوله چې هر څه لازم نه دي چې مولوي صاحب به کوي، بعض کارونه به موږ پخپله کوو. ها، د هغې نه بعد وایي مؤلف، وایي الادعیه والاذکار عند الطعام والشراب، د خوراک او څښاک په وخت دعاګانې. دې ته به ستاسو ضرورت وي که نه؟ وایي خوراک څښاک خو کوي. نو چې خوراک څښاک کوي نو زموږ ټولو ورته ضرورت دی، او هر وخت ورته ضرورت دی، او بعض ورته خو ډېر زیات ضرورت دی، ځکه چې بعض هغه دي چې لګیای هر وخت شپون وایي. نو د دې خوراک څښاک ګورې آداب هم شتي او اذکار هم شتي. او زما یو کتاب دی الموعظة الحسنة، په کې ما د خوراک څښاک آداب تفصیلا بیان کړي دي، او الحمدلله په دې باندې ما بیانونه هم کړي دي ډېر پوخا کې. انټرنیټ کې سرچ کې کېدی چې تاسو ته میلاو شي. خوراک به څنګه کې، څښاک به څنګه کې، دا موږ ته شریعت خوري دي. او خوراک او څښاک چې شروع کې څه به وي او چې ختمې څه به وي او په منځ کې به څه وي، دا موږ ته شریعت خوري دي. داسې نه ده چې څه دې زړه کې راځي هغه کوه. او ځکه زه تاسو ته دا ووایم، په ځان کې اسلامي آداب داسې راوله چې ستا د ناستې پاستې نه، ستا د خوراک څښاک نه، ستا د خبرو نه محسوسیږي چې دا سړی د محمد ابن عبدالله صلی الله علیه وسلم امتی دی. فرق چې 50 کسان ناسي که نه، او ته پکې ناسي، ته پکې داسې ښکاري لکه چې ځلیږي چې یاره دا سړی څوک دی چې ستا د آدابو پته ولګي، ستا د اخلاقو پته ولګي. او ځکه یو عالم ناشنا نصیحت کړی وایي، داسې مزیدار اخلاق جوړ کړه او داسې دینداري کوه چې یو کس دې ویني او هغه دا ووایي، یو غیر مسلمه، چې یاره امتي داسې دی نو چې هغه پیغمبر به ګورې څنګه. نو زمونږ اسلام ګورې نوم د آدابو دی، هر شي آداب دی. نو زمونږ موضوع دلته د خوراک څښاک آداب بیانول نه دي، اذکار دي. وایي د خوراک په شروع کې دعا، د خوراک په شروع کې دعا. روایت راوړی دی د عمر ابن ابي سلمه رضی الله عنه چې د امام بخاري امام مسلم راوړی دی، هغه وایي كنت غلاما زما شمومه او د رسول صلی الله علیه وسلم په تربیت کې وم، وکانت یدی تطیش فی الصحفه، او زما لاس به په کاسه کې ګرځېدو را ګرځېدو. ماشوم دی، او ماشوم چې خوراک کوي چې د کوم ځینې شعر اوچت کو نو کاسه کې لاس ګرځي را ګرځي. په ماشومانه هم پورې دومره بد نه ښکاري، خو چې مشر سړی او د هغه لاس کاسه کې ګرځي را ګرځي، دا بده دی. خو ګوره دیز کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی ماشوم لم تربیت کرے دی، وی ما تیوی یا غلام اے ماشوم اے لکا سم اللہ بسم اللہ ہوئے وکل بی یمینک پخیلہ سخوراک کوا وکل مما یلیک اخپل مخینا خوراک کوا. دیکھ دیری مسئلی دی، یو مسئلہ دادا چی ادب دادے چی دلوخی دا منز نبا خوراک نکی ولی یو وجه داده. حدیث که داره چی دیگه منز مانی برکت رازی. دوی ما تا پا پردهی برخه بانده قبضه چی. دری ما دیس رسله نهرخ کاری سی، سپکون تکیخ کاری، او جو بس سم وگه ده بس شروع بیوک. خدا پا یو حال که جایز دی کلا بارك الله فيك. استنى مسير عباس كده الذي سايلم كي زافوك چې کله قسمه قسم خوراک پروتي به تر اعلی یو شی له بل شی ته دا جنرالي دي جنرالي دي جنرالي اس خبره کو چې یو قسم خوراکي نو بیا منست ټوپونه مو وا په دې سره به کوي دا ادب خلاف دی. بل اهم مسله چې کومه تاسو ته بیانول هغه دادا بازوی خیر ده ماشوم ده پریده رنه ده ماشوم بم تربیت که
او په دې عمر کې دې خبره یې زده کوي په دې عمر کې وته نه بچی نه غلطه ده د منځ نه به بوټی او خوراک نه رالي غاړې نه خوراک کوه دې عمر کې دته سړیتوب خو غواړی دی چې لوی شي ته به ورته بیا څه کوي او ځکه چې کله یو مشر سړی ویني چې ادب پکې نه وي نو پوه شي چې دته په وړوکوالي کې ادب نه دی خوښ اکثر دي سي کلیه باندې خو اکثر دي سي دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ماشوم ته ادب خدای نه وي چې ماشوم دي نه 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 ماشومه سم الله ول بسم الله ووایه نو اصل کې د دې لپاره وړی چې ډوډۍ ته کښېنو اول به څه بسم الله شروع کوم په نوم د الله د نوم د الله به څه فایده وي خیر او برکت به وکړي شیطان به لرې شي بله خبره دا ده که دا ډوډۍ لږم وي که نه الله به پکې دومره برکت واچوي ته به مړ شي او چې بسم الله دې به نه وي ویلي که نه او به یې کښېنه یو دومره خانک ته پکې لګیا به اخره کښې به وایي چې یاره جابه مې ستړی شو خو لا موړ نه یم بسم الله کښې ډېر لوی برکت دی هر کار په ابتدا کې بسم الله ویل پکار دی حدیث کښې راځي بل ادب یې ورته دا وښو چې پخې لاس یې خوره دا ادب دی پخې لاس خوراک دا واجب دي ګوره لازم دي الا چې د یو چا ښې لاس زخمي یا نه وي دا خو معذوره دي بل ادب یې ورته دا وښو چې د مخې نه خوره درې ادب یې ورته وښو بسم الله وایه پخې لاس خوره خپلې مخې نه خوره خو دلته که ستاسو خیال داسې ورته ونه وایي چې ته وایه چې بسم الله وعلی برکت الله دا مشهور دی عام خلک چې زمونږ کم دي هغه بسم الله وعلی برکت الله وایي ځکه لاندې تا ته وایي تنبیه وایي عامو مسلمانانو کې د خوراک خوړلو یو دعا مشهوره ده بسم الله وعلی برکت الله خو وایي دا دعا ثابته نه ده وایي امام حاکم دا روایت راوړی دی خو د دې په سند کې عبدالله ابن کیسان یو راوي دی او د هغه په باره کې امام زهبي ویلي چې دا کمزوری راوي دی نو سندن دا روایت نه دی ثابت لهذا صرف بسم الله ویل سنت طریقه ده فقط بسم الله حدیث یو سره بسم الله الرحمن الرحیم ولې ځکه چې رسول صلی الله علیه وسلم بسم الله ووایه او خیر ټول خیر د چا په تابعداري کې وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم طول خير دا قبو تابو داريكي دا بنوي چيرا سيچلو شو على بركة الله وسروي او خير ديك الرحمن الرحيم خير دي سيشي دا قبار سرني ومسال رو باسي وبيا بسوي خير دي خير اگه دا پیغمبر پداركي دي نصرف بسوي بسم الله خواه وی د خوراک په شروع کې چې بسم الله هېره شي نو مینځ کې ذکر روایت عائشه رضی الله عنها د امام ترمذی امام ابو داود راوړی دی وایي ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده اذا اکل احدکم فلیذکر اسم الله تعالی تاسو کې چې څوک خوراک کوي نو پکار دی چې د الله نوم په اوله کې ووایي یعنی بسم الله ووایي فان نسی ان یذکر اسم الله تعالی فی اوله نو که چېرې د ده نه بسم الله په اوله کې هېره شوه فلیقل نو ودې وایي بسم الله اوله و آخره شروع کوم په نوم د الله په اوله کې او په آخره کې دا به کله وایي کله دې هېره شي که دلته یو مسله دا د بعضو صاحبانو د کورنۍ مسله ده وایي د خوراک او د څښاک په منځ کې به خبرې نه کې یوه بله دا چې د خوراک او څښاک په منځ کې به سلام ناچي څوک ډوډۍ ته ناچي نو سلام به پې ناچي په دې خو ماته څه دلیل نه دی معلوم خو ماته هسې داسې یو عقلي دلیل ښکاري کېدای شي دا د دوی یې چې که د دې پکې ګنجایش ورکړو نو بیا په ډوډۍ کې کار صحیح نه کېږي ځکه چې ته پکې خبرې کې خو دا بلې دنه خوري او که سلامونه پکې اچې نو بیا هم نوړۍ کې بریک راځي منځ کې ځکه ما ته خو بې بل څه دلیل نه دی معلوم هغه حدیث تاسو ته یاد دی که نه اورېدلی به مې هغه رسول صلی الله علیه وسلم چې وایي د قیامت په ورځ به نور د یو میل په فاصله کې بیا به خلک لاړ شي آدم علیه السلام پسې بیا به نوح علیه السلام پسې یاد دی دکه اورېدلی مې دی که نه اوږد حدیث دی اوږد دا ټول حدیث رسول صلی الله علیه وسلم به دسترخوان ویلی دی ډوډۍ ته ناست او دا حدیث یې ویلی دی
او دي سنور ډيري خبري دوډي کې خبري کول حکم سده او اورلن بهر چې د خبرو صح حکم دی هغه ډوډي کې دي بهر چې کمی خبري حرام دی هغه دلته حرام دي بهر چې کمی جائز دی هغه دلته جائز دي بهر چې کمی د ثواب دی هغه دلته د ثواب دي بس او ډوډي کې بعض علماء دا خبره لیکلي د کتابونو کې وې د ډوډي په وخت کې خبري نه کول د يهودو نصارا عادت دي او دا ما لیدلی په خپلو سترګو دوی دا کریسن مې لیدلی دوی ډوډۍ خو ټوغلي ناشي خبرې نه کوي بالکل موږ له پکاري خپلې خبرې کوو صرف خولې ته دغه وراچو چېره خبرې نشي کولی شي ښه سلام اچول سلام اچول خو عبادت دی بعضو علماو لیکلي پنځه ځایونو کې به ته سلام نه اچي بعضو اتلس ځایونه ذکر کړي صرف یاد کړه لنډه مسله صرف یو ځای دی چې سلام به پکې نه اچي چې څوک اودس ماتي ته نشي بس د دین علاوه چې په منځه ولاړ یو سلام پی اچولی شي چې په منځه ولاړ سلام پی اچولی شي که نشي نو دا ډوډۍ ولا ډېر مصروفه دی که دا مونځ ولا ډېر مصروفه دی مونځ ولا ډېر مصروفه دی نو چې په مونځ ولا باندې سلام اچولی شي نو په ډوډۍ ولا باندې ولې نشي اچولی ها د دې په ځای بله یو دغه کوي برکت برکت لکه دومره دې خوله وازه کړه برکت ټکی دی وایي د برکت په ځای باندې السلام علیکم ووایه الله به درله اجر هم درکړي نیکیانې دې وګټلې السلام علیکم لس نیکیانې دي ورحمة الله شل نیکیانې وبرکاتو دېرش نیکیانې هغه به هم تاله جواب درکړي هغه به هم نیکیانې وګټي نو برکت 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 ها او وایي سلام سلام به مې د باندې اچولی خو ډوډۍ ته ناشې دومره اوږده خبره ته وکړه خو سلام واچوه نو د دوانه مسلې چې دي داسې دي بې دلیل دي یاد یې کړي د دوانه مسلې د بې دلیل دي بس خبرې هغه چې هغې نه سړی یعنی خپې هم نشي اوبو ته کولی چېرته داسې چل به ولوکړو دا مسله به خپې بوله اوبو ته کړو ما سره ورځې دو کسان میلو شو یا یو مولا و یو عامي و هغه عامي غلطي دا وکړه داسې نه وي په کار د هغه مولوي صاحب په مخکې ما نه د مولوي صاحب د مسلې تپوس وکړو ما ته وی چې ابو له زیاته خواره تلی وم او دنه مې مسلې ته پوس وکړو ده راله جواب راکړو هغه ریب ځان له یعنې کچه شو مسله دا ده وي تاسو نو ما دا اورېدلي دي چې دا خبره بې دلیله ده چې اودس ماتي په وخت کې به په سر باندې سا یعنې بعض مولیانو دا ویلي وي اودس ماتي یو ادب دا دی چې ټوپۍ به په سرې ته ډکې مچا تشې مچا ځي کوي نو سر باندې به سه یک دې دا اوس هم مولیان هلته بیانوي ګوره نو یې ما ده ته ووایي چې یاره موږ دسې اورېدلي وایي ده وایي چې په دې باندې ښه ډېر دلایل دي خو مقام د تفصیل نه دی کشتي دا مسله ثابته ده کتابونو کې شتي او هغه زما په مخ کښې د هغه په مخ کښې ما ته دا مسله وکړي نو ما هغه مولوي صاحب ته وکړو ما ته وایي ته دې کښې څه دا کس ما ته نو ما هغه مولوي صاحب ته وکتو زړه مې په وسوځېدو زړه مې په دې نه سوځېدلی چې لکه مسلې کې دی غریب کچه شو یاره ما مولوي صاحب خفه نه شي خو داسې ګډوډه مسلې دې بیر کړې دی چې زه له خپې مې اوبو ته کولی نه شم ګ دسې کې ما سې چل کړی و دا مسله به دله ما لږ اخوا دېخوا کړې وه او د عامي به مې لږ غولولی و بیا به ما تا خپله خبره کړې وه خو دې اوس څه کېږي بلې چې زه ده تر ویمه ځکه چې زه دې دې له د کوم ځای له دلیل لا وړم چې یو دسما دې ته کېنې ټوپۍ به په سرې نشته ما په دې باندې دلیل نو ما مولوي صاحب په خطا دی مخامخ ولا ما دې په خطا دی دسر دلیل نشته وي دوی ډېر دلایل دي ما یو دي پیش نو هغه کته راځي چې ځو مړه وایي څه ځای نه ځای نه ګوره او بس روان یو بې دلایل پرون یو پرون که بل ورځ مې یو کلیپ کتو چا په انټرنیټ کې ورکړی دی یو کس چا نه تپوس کوي یو ملګري نشر کړی دی وي دلیل مطالبه چې کوي دوی سره دلیل نه عنوان ده نو دا هغه دې کس ته وایي چې دا ښځه چې په یو ځای باندې درې پیرې طلاقه کړي ده طلاقه شي په درې پیرې طلاقه شوه هغه ورته یو په درې پیرې وایي الحدیث خو وایي چې نه دا یو پیر طلاقه شو هغه وایي وایي هغوی وایي چونکې د هغوی مذهب جدا دی نو هغه لږ ډېر هوښیار دي هغوی ولې کافران دي هغوی وایي نه کافران خو نه دي چې کافران خو نه وي مذهب یو خو هغوی دا وایي چې طلاق یو واقع کېږي درې نه وایي هغوی وایي خو هغوی مذهب جدا دی او موږ چې دی نو زموږ مذهب جدا دی هغوی ته دلیل پیسې هغه دقه یوه خبره کوي زموږ مذهب جدا دی هغه وایي دلیل پیسې دی دی وایي مذهب جدا دی نو صحیح شو که مذهب جدا هم شو خو ته خو ته دلیل وښایه که
نو د دلیل مطالبه چې کې بیا دوی خبره ګډه وړي چې اوس په دې باندې هیڅ دلیل نشتی چې په خوراک کې خبرې کول نشتی او دغه شپه په دسترخوان چې څوک نه سلام به پینا چې خاوی د خوراک او څښاک په اخره کې دعاګانې ډېرې دعاګانې دي د خوراک څښاک په اخره کې. اولنی د معاذ بن انس رضی الله عنه روایت ته امام ترمذی امام ابن ماجه راوړی دی وایي رسول صلی الله علیه وسلم وایي من اکل طعاما چا چې خوراک وکړو فقال او دی وایي زرت دلتي وفايدة ذكر كما يو مشهور دعاء من قوايو كما الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين دا دي ذكرنا نسابت دا نشتي نور دير دعاء قاني دقشان دعاء كتاب استيادي دا خوب أذكارو كوا قال تشتري سي خدلت نشتي قولي دلتا دادا گورا وی سیوی وی چی کم سڑے خوراکو کیا دووی اللہ اکبر دی اجر تا گورے خوا الحمدللہ اللذی اطعمنی هادا طول تعریفون دا آگا اللہ دی چی مال دا خوراک راکو ورزقنی من غیر حول منی ولا قوة او دا رزق مال راکو بید ستاقت او قوت زمانا یعنی ټول دا رزق چې کوم مال راکو ما وخوړو خالص د چا طرف نه د الله طرف نه څه مطلب دی چې بغیر زما د طاقت نه که ما ډېر زور لګولی وی الله دا رزق نه راکولی نشو میلاوی او ښکلی دلیل بدا نه لی زموږ دا خلک څومره مسافریانې کوي پښتانه غریبان څومره سختې مزدوریانې کوي ټول مالدارې دي او ټولو ته یو شان رزق میلاوی که رزق په زور میلاوی دی پښتانه به ټول دنیا کې ټول نجات مالدار وي خبره داری چې الله یې ورکوي او د الله تقسیم دی چې چاله لږ ورکوي چاله ډېر ورکوي نو ځکه په آخره کې دا وي مسلمان به دا وي چې یا الله ستا شکر دی تا ماله دا رزق راکو بغیر زما د طاقت نه او بغیر زما د کمال نه دې کې زما سره کمال نشتی او رب الكعبه که زموږ پکې ذره برابر کمال من که ډېر څه کړي اسباب هم بلټولي خو خبره بیا هم الله ته واپس کېږي څنګه یو سړی وایي نه ما مزدوري کړې ده ته څنګه وایي چې دې کې زما سره طاقت نشتی قوس راشي تا مزدوري په څه کړې ده وایي زما دکان دی زه تجارت کوم دا دکان تا له چا درکړې الله درکړې دا طاقت د دې مزدورۍ او د دې تجارت تا له چا درکړې دی الله روغ بدن یې درکړی دی بدن دې روغ نه وی تا کولی شو او بیا دې سزا او ډېرې ډېرې خبرې خبره ټوله چا ته واپس شو الله ته واپس شو دا دعاء معمولی مه ګڼه الحمد لله الذي اطعمني هذا ورزقني من غير حول مني ولا قوة چا چې دا وی غفر له ما تقدم من ذنبه الله بوله تیر شوي ګناهونه ټول وبخي بیا سوچ دا کوو چې ته دا د هر روټۍ نه بعد یعنې ماسپښین ته روټۍ وخوړه تا دا وي د شپې د ډوډۍ وخوړه تا دا وي سهر ناشته دې وکړه تا دا وي منځ کې څه نور څه دې وخوړو تا دا وي څو پیرې تا دا وي او فضیلت یې دا دی چې ته یو پیر وي الله به ستا تیر شوي ګناهونه بخي. دویمه دعا ابو امامه رضی الله عنه روایت ته امام بخاري راوړی دی امام ابو داود هم راوړی ان النبي صلى الله عليه وسلم كان اذا رفع مائدته یعنی کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل دسترخوان اوچت کو دسترخوان اوچت کو څه مطلب دی خوراک به بس کو قال نو دا به وي الحمد لله كثيرا طيبا مباركا فيه ټول صفتونه د کمال الله لره دي پاک صفات برکتی صفات ټول د الله لپاره دي غیر مکفی زمنګ د پاره الله کافی دی او مخلوق د الله کفایت نشي کولی غیر مکفی دا معنی ده یعنی زمنګ ټول مخلوق د پاره الله کافی دی کنه دی او دا ټول مخلوق د الله د پاره کافی دی مخلوق به د الله د پاره سوکی یعنی حدیث کې راځي کنه هغه حدیث قدسی چې دی چې دا ټول لا جمع شي د الله به بچی کې نه کمی راوشتی نه زیاتې نو الله خو زمنګ د پاره کافی دی خو آیا مخلوق د الله لپاره کافی کېدی شي نشي کېدی ولا مودع ولا مستغنا عنه ربنا د یو وضاحت مطابق ترجمه دي سي ده
او نه دی دا خوراک رخصت کړی شوی او نه ترې بې پرواهي کړی شوی ده. اے رب زمونږه معنی دې څه ده؟ معنی دا ده چې یاله موږ دا خوراک وکړو ستا شکر ادا کوو، خو داسې نه یو چې موږ رخصت کو خبره ختمه شو موږ ګورې بیا هم دې ته محتاج یو، نو موږ له به بیا هم راکړي. یعنی دې کې زمونږ کمزورتیا الله ته راښکاره کول دي. که سړی ډېر هم ګډ شي او ډېر هم مالدار شي او ډېر هم زورور شي، دې دې خوراک ته په مخه ضرورت لري چې الله یې ولې نه ورکوي، کوم ځینې راوړي. نو ځکه دې ټیم کې څه وو، یا الله ټول حمد او ثنا ستا دپاره ده، ته زمونږ دپاره کافي، موږ ستا کفایت نشو کولی. یا الله په داسې حال کې دا خبره کوو چې ګورې موږ دا خوراک رخصت کړی نه دی او نه تي موږ بې پروايي، موږ دې ته هر وخت کې ضرورت لرو. زمونږ بچی وته ضرورت لري، زمونږ مور پلار وته ضرورت لري، زمونږ خپلوان زمونږ ملګري ټول وته ضرورت لري. نو یا الله دا خوراک په موږ مه بندوه، دا رزق په موږ مه راتنګوه، موږ له بیا هم راکړه. څومره ښایسته دعا ده. او دې سم ویلی شي چې یا الله موږ تا نه بې پروا نه یو، موږ هر د ژوند په هر سیکن هر لحظه کې یا الله موږ تا ته ضرورت لرو. د زړه دا درزا خو خپله پیژنئ کنه، په یو یو درز کې موږ الله ته محتاج یو، په یو یو درز کې موږ الله ته محتاج یو. سا خو الی کنه او بیا پرېږدي، دې راښکودو کې الله ته محتاج یي، په پرېښودو کې الله ته محتاج یي. سترګې خو موږ رپو کنه، د سترګې بندولو کې هم الله ته محتاج یو، په کولولو کې هم الله ته محتاج یي. زه به اخرۍ خبره دا وکړمه ابوره، زما یو خبره کې سوچ وکړو. سیو ډاکټر سره لیکل کړي وو، هغه مې وکتو، نو بیا ما یو خبرې ته سوچ لاړو. الله قرآن کې وایي قل ارأيتم ان اخذ الله سمعكم وابصاركم، ووایه دې خلکو ته که الله ستاسو غوږونه والي او ستاسو سترګې والي، نو څوک به دله بیا درکي؟ سوچ مې دې ته لاړ چې الله دا دوه ولي ذکر کوي. و زما دې خبره کې به سوچ کوي ښه، موږ چې سترګې بندې کړو موږ ته څه ښکاري؟ نه موږ ته څه ښکاري؟ تیاره. او تیاره څنګه ښکاري؟ توره. دیسېده که نه ده؟ یعنی اوس موږ ما سترګې بندې کړې ما ته هر څه تور ښکاري، خو تور ښکاري. تاسو دا پته شتي ړوند ته هېڅ هم نه ښکاري، دا تور وته هم نه ښکاري. یعنی دې احساس تاسې وګورئ، زه لږ ساعت له سوچ وکړئ. یعنی موږ خو سترګې بندې کړې بیا هم تور رنګ راته ښکاري، تور. دې ړوند ته ګوره هېڅ نه ښکاري، دې ته نه تور هم نه ښکاري. دې نعمت ته ګورئ. ښه، یعنی موږ چې ځان له کینو که نه او څوک خبرې نه کوي، نو موږ هم لږ ساعت له دې شیشو لکه کاڼه، ځکه چې غوږونو باندې خو هله کار کېږي چې څوک ستا خوا کې خبرې کوي کنه. ښه، ته توره تیاره کې پروت یې ځان له، او په دننه لګیا یې ګټې کیسې روانې کړي دي ستا په زړه کې. یاره که سبا د هغه خوا له ورشمه او هغه ماته انکار وکړي، نو بیا به داسې کار وکړمه چې تره ټولې خبرې کوي که نه کوي؟ کوي که نه؟ او همدا که پښتو کوي که نه؟ دا چاړه چې ځان له سوچ کوي دی به کومه ژبه کېږي؟ دا کوڼ یادوم، عفو، دا کوڼه په کومه ژبه کې دی دننه خبرې کوي په زړه کې؟ تعبیر په څه کوي؟ زما دې خبره باندې تاسو ورسېدي که؟ یعنی ما او تا چې کله ځان له کینو غوږ خو دلته سا اورونو موږ ځان له پراته یو، نو دې ټیم کې زمونږ او د کوڼ یو حال دی، صحیح ده که نه؟ خو ما او تا دننه لګیا یو، یاره زه به ورشم په عبدالرحمن پسې او عبدالرحمن کېدی شي هپتې به ورځ راشي، نو ته پکې هپته هم یادې، ته عبدالرحمن هم یادې، ته ورځ هم یادې. تعبیر دننه کېږي که نه؟ دا کوڼه چې دننه په خپل نفس کې خبرې کوي څنګه به کوي؟ عبدالرحمن هغه اورېدلی څه اورېدلي نه دي؟ نو دی به دننه څه وایي؟ څومره ګران ژوند دی. ما دې خبرې ته سوچ وکړو، ډاکټر دا لیکل ما ولیدو، عربي ډاکټر دې تفصیلي په دې غوږونو او په دې سترګو باندې لیکل کړي وو، ما هغه مطالعه کول. بیا مې دغه آیت ذهن ته راغی قل ارأيتم ان اخذ الله سمعكم وابصاركم، که الله ستاسو دا غوږونه والي او ستاسو دا سترګې والي، صرف دا دوه ذکر کړو، نور نعمتونه یې ذکر نه کړو. خبره مې دا کوله چې موږ په هر لحظه کې خپل رب ته محتاج یو، هر لحظه کې. او چې کله دغه رب پرېښودو که نه، زمونږ هر څه ختم شو.
نو پدی به اکتفا وکړو ان شاء الله روان درس کې به د دریمې دعا نه شروع کړو. الله سبحانه وتعالی دې چرته موږ نه پرېږدي. الله سبحانه وتعالی دې په موږ باندې دغه نعمتونه او دا رزقونه او دا برکتونه دې الله په موږ نه بندوي. او الله دې موږ له توفیق راکړي چې دغه د نعمتونو شکر ادا کړو او دغه حمدنا أو سناغاني أو تعرفون هر وهو هذا. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.